سلامونه و نیکې هیلې دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. زموږ نننۍ ویډیو ته هم ښه راغلاست. زموږ نننۍ ویډیو د څه شي په اړه ده؟ trennbare Verben. trennbare Verben یعنی جلا کیدونکي یا هم جدا کیدونکي فعلونه. ډیره مهمه او اړینه ګرامري موضوع ده. هیله ده چې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. trennbare Verben یا هم جدا کیدونکي فعلونه څه ډول فعلونه دي؟ دې پوښتنې ته دغو فعلونو موقت په جمله کې یعنې په جمله کې په کوم ځای کې واقع کیږي نشته کیږي او ګردان یې څنګه دی او د جدا کیدونکو فعلونو ډولونه تاسو په دغه ویډیو کې انشاءالله درښیم. لومړی دا چې جدا کیدونکي فعلونه کوم ډول فعلونه دي؟ هغه ډول فعلونو ته ویل کیږي چې په زیاترو حالاتو کې مختاړي یا هم هغه پیشوندونه ترېنه جلا کیږي، فعل په عادي توګه ګردان کیږي او مختاړه یا هم پیشوند د جملې په پای کې لیکل کیږي. دلته ما دوې بیلګې لیکلي دي چې لومړۍ بیلګه مو anrufen او دوهمه بیلګه مو einkaufen. په دغه دوو بیلګو کې چې دواړه جدا کیدونکي فعلونه دي، ان څه شی دی؟ پریفکس دی، یعنی مختاړه یا هم پیشوند دی چې ترېنه جلا کیږي کله چې غواړو مثلا موږ دغه anrufen فعل یا دغه ورب غواړو په جمله کې ګردان کړو. څه رقم یې ګردانوو؟ دغه مختاړه چې ان دی دا ترې جدا کوو او روفن چې پاتې کیږي مغه په عادي رقم جمله کې چې موږ یو فعل ګردانوو مغه رقم یې ګردانوو او ان یې څه رقم ته کیږي؟ د جملې پای ته ځي. لکه einkaufen د دو مغه مختاړه څه دی؟ ein دی، پریفکس او کله چې غواړو مثلا دغه په جمله کې موږ ګردان کو مغه kaufen د خپل عادي توګه باندې ګردانیږي او ein چیرته ځي؟ د جملې پای ته. لاندینیو دوو فعلونو ته وګورئ او ووایاست چې دوی څه ډول فعلونه دي او له څه نه جوړ شوي دي. یو 10 ثانیې وخت لرئ. Okay. Ankommen au aufstehen. Gut. An und auf sind Präfixe. An او auf die دغو فعلونه څه دي؟ پرفکس یعنی پیشوند هم مختاړي. Aber kommen und stehen sind einfache Verben. مگر kommen او stehen څه دي؟ دلته په دې دوو دانو لغاتو کې ساده ویربونه دي، یعنی ساده افعال دي. مگر یو شي ته باید متوجه اوسئ چې که چیرته ان بې د فعل نه بې د ورب نه جلا نوشته شي هغه ته سربل ویل کیږي، هم په آلماني کې ورته پریپوزیشن ویل کیږي، ان او اف دواړه. اما د وربو او د فعلو څخه چې یو ځای راشي بیا څه ورته وي؟ پریفکس، مختاړي هم یا پیشوندونه. د trennbare Verben استفاده په عادي جمله کې یعنی په گفتاری جمله کې لکه Ich komme heute Abend gegen 16 Uhr an. Ich komme heute Abend gegen 16 Uhr an. یعنی زه نن ماښام 14 بجې څه رقم کېږم؟ را رسېږم. Mirwais steht um 7 Uhr auf. Mirwais steht um 7 Uhr auf. Mirwais په 7 بجو د سهار د خوب څخه راپاڅېږي. په دغه دواړو بیلګو کې دوه دانې جدا کیدونکي هم جلا کیدونکي فعلونه دي چې یو یې ankommen او بل یې aufstehen چې ګردان شوي دي. مختاړي پیشوندونه د جملې پای ته راغلي دي او په دواړو جمله کې فعلونه په خپل ځای ګردان شوي دي، kommen او stehen په دوهم پوزیشن په گفتاري جمله کې لکه عادي فعلونه. او مختاړي یا پیشوندونه باید د جملې په کوم ځای کې بیا راشي؟ په آخر کې راشي، هم په پای کې. دا یې استفاده شوه په عادي جمله هم په گفتاري جمله کې. هر هغه ډول جدا کیدونکی فعل چې تاسو ګردانوئ په عادي جمله کې هم په گفتاري جمله کې باید پوزیشن د فعل دوهم اوسي، په عادي توګه ګردان کړئ
او مختار مو چیرته لاړ شي د جملې پای ته. دوهمه چې د استفاده د و فراګ په جمله کې W question جمله کې لکه wann kommst du heute Abend an? Wann steht Mirwais auf? لکه wann kommst du heute Abend an؟ یعنی ته نن ماښام څه وخت را رسیږي یا څه وخت دلته را رسیږي کور ته یا هر ځای ته. wann steht Mirwais auf؟ یعنی میرویس څه وخت له خوبه څخه را پاڅیږي. په دواړو بیلګو کې مو د W question توری دي وان او وان او د فعل پوزیشن هم په دوه حالت کې لکه د چیش په جمله کې دی گفتاری یا د جمله کې چې په مخکینی سلاید کې مو تشریح کړل او فعل دوهم پوزیشن شو او مغه پرفکس یا هم پیشوندونه مختاری په آخر کې. اما فرقی ده چې دا څه رقم جمله ده؟ د سوالی جمله ده. په دغه ډول جملاتو کې یعنی W question جملاتو کې هم فعل په خپل دویم موقعیت کې پاتې کیږي او مختار پیشوندونه هم د جملې په کوم ځای کې لیکل کیږي؟ په پای کې لیکل کیږي. اوس راځو استفاده د چیش په جمله کې د یا ناین په جمله کې. لکه د یا ناین جمله تاسو شاید واضح وي چې کوم ډول جملې ته ویل کیږي د یا ناین جمله چې فعل په لومړي موقعیت کې راشي او جمله مو سوالیه کیږي. لکه kommst du heute Abend um 16 Uhr an? Kommst du heute Abend um 16 Uhr an? Wir haben steht Mirwais um 7 Uhr auf? په دواړو جملو کې د یا ناین توپیر له نور جملو څخه دا دی چې فعل په لومړي ځای کې لیکل کیږي او دلته بیا که د دغه ډول د یا ناین جملو دپاره موږ څه ډول افعال استفاده کړو فعلونه trennbare Verben. پس مغه ریښه د فعل اصلي فعل مو په اول کې راځي او د نورو جملو په مقایسه توپیر لري چې فقط فعل ځای تغییروي او مغه پرفکس او پیشوندونه مختار مو په پای کې راځي. دلته مې تشریح کړیم د پښتو ژبه په دغه ډول جملات کې د فعل په موقعیت کې بدلون راځي یعنی فعل تبدیلیږي او فعل په لومړي ځای کې لیکل کیږي مګر مختار یا پیشوندونه د تل په څیر د جملې په پای کې لیکل کیږي فقط فعل تغییر خوري خلاص. او آخری هم استفاده د مودال وربن په جمله کې یعنی کمکی هم د مرستندوی فعلونه لکه Ich kann heute Abend um 16 Uhr ankommen. Ich kann heute Abend um 16 Uhr ankommen. Mirwais kann morgens um 7 Uhr aufstehen. Mirwais kann morgens um 7 Uhr aufstehen. تاسو ته دلته هم باید په ډېره اسانه توګه توپیر ښکاره شي. هغه دا چې موږ همیشه که چیرې وغواړو په جمله کې موږ کمکي فعل استفاده کړو هغه شپږ کمکي فعلونه باید څه وکړو؟ باید عادي فعل که عادي فعل وي که جدا کیدونکی فعل وي که هر ډول فعل وي په کوم موقعیت کې راځي؟ په آخر کې. یعنی دا چې په دغه ډول جملو کې زموږ مختاری یا پیشوند د فعل څخه نه جلا کیږي. دلته وګورئ ما نه دي لیکلي چې kommen an بلکې مغه خپل جدا کیدونکی فعل مې ټول یو ځای لیکلی ankommen او aufstehen. پس په کومکي جملو کې زموږ کومکي فعل په دوم پوزیشن کې راځي یعنی د دغو فعلونو ځای نیسي او زموږ عادي فعلونه یا هم مغه جدا کیدونکي فعلونه د جملې په پای کې راځي او مختار یې هم ترېنه نه جدا کیږي. دلته مې هم لیکلي دي چې د جملې جوړښت د کومکي فعلونو سره تغییر خوري. په دغه ډول جملو کې کومکي فعل په دوام موقعیت کې راځي او اصلي یا هم جدا کیدونکی فعل مو د مختار یا پیشوند سره یو ځای د جملې په پای کې لیکل کیږي. پس دا استفاده د مودال وربن له جملو سره. اوس راځو گردان د جدا کیدونکي فعلونو لپاره چې کوم ورب مې دلته راوستی دی aufstehen یعنی له خوب څخه راپاڅېدل. لکه سینګولار دپاره ich stehe مثلا um 7 Uhr um 8 Uhr دلته بیا
auf چې مغه پریفکس شوله مختاړی شو پیشوند شو په کوم ځای کې باید راولې په آخر کې تاسو باید هر هغه جدا کیدونکی فعل یا ترن بر ورب چې غواړئ مثلا په جمله کې استفاده کړئ تاسو باید د جملې مغه نوعیت ته وګورئ چې جمله مو مثلا دبلیو کویشن ده یا ناین ده مغه Aussage ده یا هم Satzfrage ده مطابق د جملې تاسو باید څرګند کړئ گردان کړئ دلته ما فقط د aufstehen verb څرګند کړی دی گردان کړی دی لکه ich stehe bla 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 auf ادامه د جملې بیا په آخر کې auf du stehst ادامه د جملې په آخر کې auf es sie steht بیا جمله ده مابینی او بیا هم په آخر کې auf او جمع حالت ich wir stehen bla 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 auf ihr steht die جمله مابینی ځای هر څه چې وایې پکې او په آخر کې بیا auf او sie stehen auf د جدا کیدونکو فعلونو گردان هم د عادي فعلونو په شان دی توپیر دا دی چې یوازې مختاړي یا پیشوندونه یې ترېنه په زیاتو حالاتو کې جلا یا هم بیل کیږي مګر په زیاترو حالاتو کې یا مغه یوازینی حالت چې پکې نه جلا کیږي یا هم پکې پاتې کیږي کوم دی مودل ورب دی بیلګې او مثالونه یې په جملو کې لکه mit bringen د خپل ځان سره راوړل په عادي جمله کې wir bringen Kochen und Kekse für die Party mit موږ راوړو کیک او کلچې د پارټي دپاره یو ځای یعنې موږ له خپل ځان سره څه شی راوړو کیک او کلچې د پارټي دپاره د محفل دپاره sie wollen Kochen und Kekse mitbringen دوی غواړي چې کیک او کلچې له خپل ځان سره راوړي Wann bringt ihr den Kochen und die Kekse mit? څه وخت تاسو کیک او کلچې له ځان سره راوړئ Bringst du den Kochen und die Kekse mit? آیا ته له خپل ځان سره کلچې یا هم کیک راوړې دا هم د mitbringen سواله abholen له خپل ځان سره راوستل یو څوک لکه sie holt dich vom Flughafen ab هغه تا له میدان هوایی څخه له ځان سره را اخلي sie will dich heute vom Flughafen abholen دا غواړي چې نن تا له میدان هوایی څخه را واخلي له خپل ځان سره یعنی میدان هوایی ته درشي او تا له خپل ځان سره راولي کور ته wann holt sie dich vom Flughafen ab څه وخت دا غواړي چې تا له میدان هوایی څخه راواخلي یا راولي holt sie dich um 14 Uhr vom Flughafen ab آیا دا غواړي چې تا له میدان هوایی څخه په 14 بجو راواخلي یا هم له ځان سره راولي هر کمکی هر جدا کیدونکی یا ترنبرس ورب دپاره ما 4 ډول جملو کې بیلګې او مثالونه لیکلي دي دریمه بیلګه مو څه شوله دریم مثال abfahren یعنی حرکت کول لکه der Zug fährt heute um 14 Uhr ab ترین یا ریل نن په 14 بجو څه رقم ته کوي حرکت کوي der Zug darf heute um 14 Uhr abfahren مودال ورب جمله ترین یا قطار نن په 14 بجو اجازه لري چې حرکت وکړي wann fährt der Zug nach München ab څه وخت ترین د مونیخ طرف ته حرکت کوي او آخری بیلګه هم fährt der Zug um 14 Uhr ab آیا ترین یا ریل په 14 بجو باندې حرکت کوي دریمه بیلګه او آخری بیلګه anfangen شروع کېدل لکه der Unterricht fängt morgen um 14 Uhr an درس شروع کېږي سهار په 14 بجو der Unterricht muss morgen anfangen درس باید سبا څه رقم شي شروع شي wann fängt
der Unterricht heute an. نن څه وخت درس شروع کیږي. Fängt der Unterricht heute um 14 Uhr an? آیا نن درس په 14 بجو باندې شروع کیږي؟ دا هم څلور بیلګې د څلور ډولو جملو سره. مغه Aussagesatz عادي جمله یا گفتاری جمله. بله جمله هم څه ډول وله؟ د W جمله، د مودال ورب جمله او د یا ناین جمله. البته دغه لیست ډیر متوجه اوسئ چې د دې څه شي لیست دی؟ د جدا کیدونکو او نه جدا کیدونکو فعلونو لیست د مختار او پیشوند له مخې، یعنی هر هغه فعل چې تاسو وګورئ چې په اب باندې شروع شوی وي پس پوه شئ چې جدا کیدونکی دی. په جدا کیدونکی دی. په ان، په zu، auf، nach، bei، aus، vor، her، durch، hin، weg، ein، zurück، los او mit. هر هغه فعل چې په دغو مختارو پیشوند باندې شروع شوی وي هغه جدا کیدونکی دی، یعنی دغه مختار یې ترې جدا کیږي، آخر د جملې ته ځي او ورب یې په عادي شکل باندې ګردانیږي. اما د دې پر خلاف دغه ډول مختار چې په یو ورب یا فعل پورې تړلی وي لکه ser، be، er، ent، ge، über، miss، fer او hinter. پس پوه شئ چې دغه ډول فعلونه مو څنګه دي؟ nicht trennbar، یعنی جدا کیدونکي نه دي. پس د تاسې کورنۍ دنده یوه لومړۍ کورنۍ دنده دا ده چې هر هغه فعلونه چې مثلا په دغه مختارو او پیشوندو باندې شروع شوي پیدا یې کړئ، ویې پلټئ او په کور کې خپل ځان سره تکرار کړئ په څلورو ډول جملو کې، او هم ورسره نه جدا کیدونکي فعلونه بیلګې او مثالونه پیدا کړئ. او دوهمه کورنۍ دنده مو څه ده چې کوشش وکړئ له خپلو ملګرو او دوستانو سره چې آلماني ژبه یو ځای زده کوئ دغه مهم او اړینه موضوع تکرار کړئ تر څو وکولی شئ چې خپلې ستونزې له خپلو ملګرو او دوستانو سره حل کړئ. Gut, هیله ده چې چینل مو در سره سبسکرایب کړئ، زنګولې بټنه کېکاږئ تر څو زموږ له نورې نوې ویډیوګانو څخه باخبره شئ. او هیله ده چې دغه ویډیو له خپلو ملګرو او دوستانو سره هم شریکه کړئ، له کومو ملګرو دوستانو سره چې په آلماني ژبه کې ستونزې او مشکلات لري. یوه نړۍ مینه او مننه له حمایت څخه مو تر بیا ښې چارې.